حالاتو راکو او که بخت راکو حالاتو راکو او که بخت راکو هر څه چې وګزارې سخت راکو زه د کاسو او د جامونو تګې ته راله یو ګوټ په پیالۍ کې راکې او خلک یارانو له سرونه ورکوي کشل ځالو ماله یاری کې راکې زما په حق له ترې چا وپوښتل لوهار پېژنې ویل یې نه جانانا نه جانانا نه جانا حالاتو راکو او که بخت راکو حالاتو راکو او که بخت راکو هر څه چې وګزارې سخت راکو ما وی دنیا سره به جنګ کوم ما له خو یو سړي شکست راکو السلام علیکم ملګرو د تسکین مانیروال په دغه شیرونو باندې سلامونه واخلئ ستاسو ملګری ستاسو ورور ارون باچا مو سره د خپل ګران ملګري واجد علي سره په دې تمه په دې امید چې روغ جوړه خوشحاله وي د ژوند په خوشو بو کې به یې قدرمنو کتونکو موجود دا ټیم د سواد په ښایسته سیمه مدین کې نننی پروګرام هم ناڅاپي پروګرام را جوړ کړی د حضرت بلال لوهار صاحب سره تاسو ټول به پیژنئ د دوی د شیرونو نه به خوندونه اخلئ ډېر ښه شعر لیکي د پښتو د ادب دپاره د پښتو دپاره نو راغلي دي زموږ علاقې ته چونکې خپل هم پاتې کېږي په سوات کې خو په منګوره کې پاتې کېږي نن راغلي دي سوات مدین ته تاثرات په خپل ژوند به پښتو چې ژوند یې څنګه تیریږي بیا به ترې نه ښایسته شعرونه کلامونه ریکارډ کوم او تاسو سره شیر کوم نو حضرت بلال لوهار صاحب زموږ پروګرام خو داسې سنوم نه خو بیا هم په خپل ناڅاپي پروګرام کې درته سلامونه ورکړی درته وایم وعلیکم سلام ډېر زیاته مننه باچا صاحب ستاسو د ټولو ملګرو ستاسو د مینې راکولو روایتي خبره به وکړم لفظونه نه لرم ډېره زیاته مننه لوهار صاحب کتونکو هم پیژني ډېر مینوال هم دي په سوشل میډیا ستاسو د شعرونو خوندونه اخلي خو ډېر مینوال به داسې وي چې یاره ستاسو به نه پیژني چې یاره لوهار صاحب څوک دی د خپله لنډ شان پیژنګلو کوم زموږ په پاڼه باندې د کتونکو سره خوشحاله بشو زما نوم حضرت بلال دی ادب په دنیا کې مې خلک په لوهار نوم باندې ډېر ملګري پیژني د منګورې سیدو شریف فیض آباد اوسېدونکی یم پاکستان بیت المال کې ملازمت کوم او دغه د هغې نه علاوه د شعر او ادب سره لږه علاقه لرم دغه مې لنډه شان پیژنګلو لري ډېره مننه لوهار صاحب دا راته ووایي چې شاعري خو ډېره خوندوره شاعري ده نو د شاعري د آغاز مو د کله نه کړی یعنې لیکل مو د شعرونو کله نه شروع کړي څومره موده وشوه 2018 نه مې تقریبا شروع کړې وه دغه 2018 پورې دغه سفر راورسېد لوهار صاحب تاسو وایي چې 2017 یعنې 3 کال وشو نو زه یم چې تاسو به ډېر پوره ژبه مو کړې د پښتو دپاره نو د کتاب په حواله باندې به راته څه وایي کتاب ستاسو چاپ دی یا به چاپ کوئ کتاب چاپ هم نه دی او زما په خیال لیسې په روان شپږ اته لس کاله کې پورې مثلا اراده هم نشته نو ډېر په قلاره باندې به څه ترتیب کوو الان سادیس نشته ده لوهار صاحب د کتونکو تنده به زیاتو نه بس خپل څه کلامونه څه شعرونه مې راسره شریک کړو خوشحاله به شو ډېر زیاته مننه څو دوه شعرونه به اول ووایم چې ارشاد د ناپوهۍ دپاره هر قسم نقصې لرمه پوهه چې ځان ناپوهه کوي بیا د ویشتو قابلي او چې په زړګي کې ورله چل د اوسېدو نه ورځي بیا هغه خلک د زړګي نه د ویستو قابلي ډېر ښه دی مننه دوه شعرونه نور وایم چې ځینې یاران لکه جوهر لالونه او ځینې یاران سم خاماران وخیږي او مقابله که د یارانو وشي زما یاران به سم یاران وخیږي ډېر ښه دی لوهار صاحب ډېر زیاته مننه دوه شعره نور هم دی چې زه د کاسو او د جامونو تګې ته راله یو ګوټ په پیالۍ کې راکې او خلک یارانو له سرونه ورکوي تشل ځالو ماله یاری کې راکې ډېر ښه دی لوهار صاحب ډېر زبردست ډېر زیاته مننه څو شعرونه نور وایم چې دی پخلا کېږي خو د ده سره جرګې ته کښېنئ دی پخلا کېږي خو د ده سره جرګې ته کښېنئ زما مزغو زما د زړه سره جرګې ته کښېنئ دی له ما څه غواړي زموږ تر منځه ولې راځي څو مشران د بېلتانه سره جرګې ته کښېنئ او دا پوله پټې او جیدادونه دا هر څه پاتې دي ورونو راټول شي او د تره سره جرګې ته کښېنئ او دا ځل به یې راکړې ده الله نه مې دعا کړې ده د شوخۍ بخښنه دا ځل به یې راکړې ده الله نه مې دعا کړې ده مور اخري ځل د کاله سره جرګې ته کښېنئ شته خو ډېر زبردست شعرونه و لوهار صاحب نو که بل څه لنډ شعرونه یا غزل وغیره سم په ذهن کې را سره شعر کې خوشحاله به شو ډېر زیاته مننه یو څو پشمار مینان راولئ خبره کوو یو څو پشمار مینان راولئ خبره کوو زه او د زړه مې زندګي دواړه د سره کوو نن په یوه خبره پرېکړه کوو غوږ شه راته نن په یوه خبره پرېکړه کوو غوږ شه راته یا جدا کېږو یا یاري سمه په نره کوو او د تیر ژوندون تودو سړو را باندې لوبې وکړې د تیر ژوندون تودو سړو را باندې لوبې وکړې دا باقي ژوند په زمزمه او په سندره کوو او څو شعرونه نور وایم چې که په نظر باندې دې نه لګېدم ښه جانانه خو مجبوري به وه زما دلته راتله جانانه که په نظر باندې دې نه لګېدم ښه جانانه خو مجبوري به وه زما دلته راتله جانانه که په خوله نه وایې چې مه راځه خو زه پوهېږم
که په خوله نه وایې چې مه راځه خو زه پوهېږم ستا د کتو نه راته لږې اندازه جانانه مننه که په خوله نه وایې چې مه راځه خو زه پوهېږم ستا د کتو نه راته لږې اندازه جانانه هسې چې ته نه یې نو زه به دومره ښه پاتې شم هسې چې ته نه یې نو زه به دومره ښه پاتې شم قدر به وکړم بیا ستاسو د کاله جانانه او زما په حقله ترې چا وپوښتل لوهار پیژنې زما په حقله ترې چا وپوښتل لوهار پیژنې ویل یې نه جانانه نه جانانه نه جانانه ډېر ښه دی ډېر زبردست لوهار صاحب کتونکو او دا و حضرت بلال لوهار صاحب تاسو واورېدو تاسو د دوی نه شعرونه کلامونه واورېدو یقینا چې تاسو به خوښ شي تر دې د مور خپل قربان باچا ته اجازت د کیمرمین واجد سره په لوی اعلان سپارم د لوی الله په امان